الله عز وجل فرمای وجعلته بینکم محرما، اے انسانانو دا ظلم ما په تاسې په مابین کې یو پر بل باندې ظلم، یو له بل سره ناجایزه، یو له بل سره بد، دا ما پر تاسې باندې حرام کړي دي. نو الله رب العزت وایي فلا تظالموا، اے انسانانو یو پر بل باندې ظلم مه سره کوي. ظلم د یو انسان د حق ضایع کول، د یو انسان حق نه ورکول، د په تمامه معناو باندې، که نر وي که ښځه، که لوی وي که کوچنی، خو چې د ده څه حق وي د هغه د ده د حق په باره کې کوتاهي کول، دې ته ظلم وایي. ظلم صرف وهل او ټکولو ته ظلم نه وایي. چې د یو انسان کم حق دی هغه حق دی و ده ته نه کوي ور، که د کوروالا حق دی هغه دی ځینې سلب کوي، ځینې وادي اخیستی، او که دی د لوڼو د بچانو حق دی، او که دی د قریبانو د دوستانو حق دی. د حق په نه ورکولو کې، د حق په ورکولو کې کوتاهي دا ظلم دی. الله رب العزت دا ظلم پر خپل ځانم حرام کړی دی، او موږ ته د الله رب العزت حکم دا دی چې تاسې ظلم مه کوئ. هغه که د انسان سره د ده د مال په ګرځولو کې، د یو انسان د جایداد په ګرځولو کې، د یو انسان نور حقوق وي، کورنۍ حقوق دي، نو د دغه حقوقو په نه ورکولو باندې د انسان ظالم بلل کیږي. الله رب العزت دا ظلم پر ځان حرام کړی دی، او الله رب العزت موږ ته دا حکم کوي چې تاسې ظلم مه کوئ.